نو عزیزانو د هیڅ شي امن نشته، د هیڅ امن. سیکل څه دی چې عام په امن کې نه دی. په دې ملک یو ادنا شی سیکل دی. سیکل وګوره وې دروه، خو چې ګورې د ویښې مور نه زوی تختول چې دي بیا به نه روانه لاره، روانه لاره هلک به وروخیږي او د روانې لارې نه به بوجۍ وغورځوي. زما عزیزانو د دې علاج اف آی آر نه دی، د پیرنګي جوړ کړی اف آی آر د دې علاج نه دی. په ټپو کې نه، اف آی آر د دې علاج نه دی. د دې علاج دا دی چې ودې نیو چې بوجۍ پټه کړې او غلا کړې ده او راوی نیسي او دغه ځای کې ته لاس غوڅ کړي، ته بیا وګوره چې مور راوړې چېرته غلا وکړي. اف آی آر دی، د تاڼې اف آی آر. اف آی آر څه وخان په بډه کېږي لګیا دی په پاکستان کې، اف آی آر پې چاک، اف آی آر پې. دغه اف آی آر دی چې کچرو ته لاړ شي په 5 روپۍ 3 میاشتې تاریخ پې بدلېږي او چې 3 میاشتې پس تاریخ وځي بیا 15 ورکه بیا 3 میاشتې کال 2 پس سړی نه حاضرېږي مجسټریټ هغه کیس چې دی داخل دفتر کې. خبره کړه دا ستا اف آی آر دی. اف آی آر علاج نه دی. د دې علاج چې دی لاس غسول دی. زناکار دی ونیو اف آی آر پہ درج شو، اف آی آر علاج نه دی. علاج برسر عام سنگسارول دی. امن به په ملک اله راځي په اف آی آرونو والله کا من. تاسو وګورئ درمپانی کې بچی کباب کړي، ړنده ښځه او ړنده جینۍ اول ور سره بدفعلي وکړه او بیا یې مړه کړه. په دواړو سترګو ړنده اول یې بدفعلي وکړه ور سره او بیا یې مړه. هغه سړي نیولې دي اله پانسۍ وکم پې پانسۍ نه که تاسو په 15 کاله کې ما پانسۍ ولیده په دا مخ مې پانسۍ کم ځای دي. شپارسونه ورشئ وګورئ د هغه ظالمانو شپارسونه وزیران کوي لګیا دي. چا چې ړندې ښځې سره دا کار کړی دی وزیران یې شپارس، لوی لوی نوابان او سرمایهدار یې شپارس کوي لګیا دي. دا ستا ملک او دې له خو عمر فاروق په کار چې زوی باندې یو ښځې ګواهي وکړه چې ده دا کار کړی دی. ویلې ښه راوي نیسئ، خو چې راوي نه وویل تا دا کار کړی ویل او پلاره ویل منکر ولې نه شوې؟ ویلې منکر ځکه نه شوم چې یو مې غلط کار کړی دی هغه او یو دروغ ولې وویم. دروغ دویمه ګناه وکم به یو ګناه بس وه. جلاد یې راوغوښتو ویل زه درته ولاړ یم او لګاوې کا. امیر المؤمنین دی د مدینې لوی لوی صحابه راله وی دا زوی دی قرآن ډېر ښه وایي معافې کا. هغه ورته ویل ولا تزر وازرة وزر اخرى. زما د خدای قانون دا نه دی چې د یو ګناه بل ته په سر شي. همدله به سزا ورکوم هوه چې لګاوی کو چې سلمه دوره ولګېدو انا لله و انا الیه. خپل زوی قانون گرفت کې خو ایمان دا پکار. نن ستا د ملک قانون چې څوک راونیسي ته په ملک کې وګوره هغې دپاره سال جوړي. نو موږ ټول په دې قهر عظیم اخته یو. یو لوی سړی نیک او بزرگ ما ته راغی دا پلانی شپارس ته لګي وکړه. مسجد دا خو ډېره سخته ګناه ده. ما ته ویل خیر دی یاره بیا به توبه وباسي. څنګه به توبه؟ توبې دروازه خو بند نه ده لا لرې ده بیا به توبه وباسي. دا زموږ ملک دی. نو عزیزانو عرض دا و چې سرونه پاتې نه شو. نو قرآن کریم وړاندې نه صد باب کوي چې سبحان الذي اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام. پاک دے هغه ذات چا چې په شپه کې خپل حبیب بیت المقدس ته. عزیزانو شپه ده جبریل راغی او دی راویښ که. چې دی راویښ که نو بوتلو د آب زمزم کوی ته هلته یې پې اودس وکړو. بیا یې وله شق صدر وکړو. شق صدر شق صدر دې ته وایي چې د سینې اپریشن یې وله وکړو. په سینه کې دننه چې د بشري طبیعت څه اشیاو هغه یې ترې وویسته بیا یې وله سینه وګنډل. دا هم د دې سرونو په عقل کې نه راتله. د مردارو وی چې هلته اپریشن وشو هلته بیا اسمان ته څنګه بوتلو. دا خو ګران کار دی. که خیال وکئ په فلپین کې یوه ښځه ده چې هغه په دې ګوته وی اپریشن کوي داسې
بګوت راکاږي او دننه پکې اپریشن زامن بوتلی دي چاول لونه بوتلی دي څوک په خپل ورغلی دي چالتاغه خزه ساینا ډاکټر دا په ګوت اپریشن کوي نو د فلپاین په ساینا خو د ایمان شته چې په ګوت اپریشن کوي او په جبرائیل علیہ السلام د ایمان نشته چې د رسول الله اپریشن په ګوت کړي د مقام کې الله بیان کوي د معراج د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم علما وایي چې د مقام کې د سبحانه ضرورت سو اصحاب سیر وایي چې د مقام کې ضرورت داو چې رستو به ډېر خلق دا سرا پیښ شي چې هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه معراج جسمانی نه انکار کوي او وایي بچي دا معراج جسمانی نو شوه بلکې دا روحانی شوه نو الله پاک د وړاندې نه صدباب کوي چې د الله هر صفت چې ده کامل کامل ده دا الله په ټولو صفاتونو کې صفت ناقصه نشتا دا الله ټول صفاتونه چې دي کامل کامل دي قرآن کریم کې یو آیات راځي وما انا بظلام للعبید الله فرمایي چې زنیما ظلام د مبالغی صيغه ده زنیما ډېر ظالم په خپل بندگانو باندې د دې لفظي ترجمه ده وما انا نعم ز ظلام ډېر ظلم کوونکې په خپل بندگانو باندې د دې مفهوم مخالف دار اوزي چې الله وایي چې زه ډېر ظالم نه ما نو مفهوم مخالف دا شي چې یعنی لګ دې لکه زه ستاسو आवाज وکم چې الک راشه او تماته وای چې وهمه او زه درته وایم چې ډېر دې نه وام نو د دې مفهوم مخالف خدا شو کنه چې یو سپېړه درکوم نو اوس خو و پوښی زه تاسو هم چل کراشه او ته وهمه والله کده ډېر وهم مطلب ہے چې ډېر دې نه وهم یو سپېړه درکوم هاجي نو الله فرمایي چې زنه مډیر ظالم په خپل بندگانو نو نعوذ بالله مفهوم مخالف دا شي چې یعنی ډېر نه ما لګي ما ٹھیک شي د دې جواب دا دی چې د الله هر صفت کامل کامل دی نو ظلام ډېر ظالم دا صفت کامله ده او لګ ظالم دا صفت ناقصه ده نو د الله هر صفت کامل کامل ده او لګ ظالم صفت ناقصه ده نو صفت ناقصه خو د الله شتنه نو چې ډیر ظالم نه ده نو لګ په طریقې اولاد سره نه ده خبره پوه شئ نو عرض می داو چې صفت ناقصه د پروردگار عالم دا بالکل نشته هر صفت چې ده کامل کامل سبحان الذي پاک ده هغه ذات چې چا خپل بنده پشپکه د مسجد حرام نه اوچت ک او بیت المقدس ته نو ده سره د جسمه اوچتول او بیت المقدس ته بوتلل دا صفت کامله د پروردگار عالم سره د جسم او ده په خوب کې التبوتلل یا په خوب کې په معراج کول دا صفت ناقصه ده نو سبحان الله زکه وې چې د چا دا وهم را نشي چې زه په صفت ناقصه موصوفم بلکې زه خالقم لیکن د کامل صفت مالکم پیغمبر میں سره د بدن اوچت کړو بیت الله مقدس ته بوت د سبحان الذي دا معنا اوس بوتلو څنګه پیدا روانو سورلی وا د مسلم شریف یو لوی روایت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې شپوا ز د ام هانیه رضی الله تعالی عنها په کور کې پروت د دې کور په مکه معظمه کې اوس چې چرته باب السعود ده چرته چې د مکی قاضی ناس دې مقام کې داغه کور سرداری کونین صلی الله علیه وسلم دل تشپوا او جبریل راغ ورسرا بوراق ده بوراق کتا سو خیالو کوي
یو خود خلقو خیالی تصویر جوړ کړي د اس په غوندې بدن والا جوړ کړي او سر والا د خزه جوړ کړي. سردار کونین فرمایي چې براق یو داسې شی چې د قچر نه لګ وړوکې او د خره نه لګ غټ، داسې یو شی چې هغه زما د سورلۍ د پاره جبريل امین راوسته. داغه رفتار به داسې چې یو قدم به داسې پرې وته لکه دې ځای نه چې څنګه په نظر انتها د اسمان ښکاری، یو قدم به داسې. څه زمانه مخکې خلقو ته دا اشتباه و چې یو قدم څنګه چلو شو، دا ګران کار دی کنه جی. اوس کده دې خلقو دماغ دا نه مني چې د لندن نه امریکې ته د 1400 غنټو لار ده. اوس یو جاز فرانس ایجاد کړی دی، هغه د لندن نه امریکې ته د 1400 غنټو لار په 1.5 غنټه کې وای او 100 کس پکې سواری. نو د فرانس جوړ کړی جاز خو دی 14,000 میله په 1 غنټه کې وای او د اسمان جوړ کړی جاز دی 14 کروڑ میل د سترګو پرب کې نه وای. اوس قدام عقلی چې فرض کده چا عقل کې ناراضي، نو پاکستان کې ډېر سرونه داسې دي چې هغه پورې سر د خر تړلې، لاندې تنه د بنی آدمي او پاس سر چې دی دا ور پورې د خر تړلې. اوس خر سره زما څه کار دی چې زه خر سره به خبرې کوم؟ خر سره د خبرو علاج ما ته قرآن ښودلی دی، ما ته خود وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. الله وی چې خر در سره په باس شي نو سلام ورته کوه او ځان ته خلاصوه، خر سره به باس نه. اوس کدا دوی دا وی چې دا زما عقل کې ناراضي، نو بے ادبی د معافي 13 ورځو کې کراچۍ کې زه تللی منو. اوس زما ځای داسې و چې چاته خودوم نه و یو خوار شوي چېرته پیدا کو چې راغی ما ته وی چې زما دا شی عقل کې ناراضي، دا شی عقل کې ناراضي، دا شی عقل کې. غصه یې راوسته. چې غصه یې راوسته ما ورته ویل چې ته ډکې متیازې کم ځای نه کې هغه ځای تا لیدلی دی؟ وی چې نه. نو مال عقل کې دې راځي چې شته لیدلی دی؟ نه دی. او عقل کې دې راځي؟ وی عقل کې خو مې ځکه راځي چې راپورې دی. تاسو خیال. نو ما ورته وی چې دا تا پورې ځای ته وینې ولې نه؟ اخر ستا بدن دی او تی نه وینې. تاسو په ایمان وای تاسو خپل ملا چرته لیدل؟ زه هغه ځای خو پرېږده که نه، دا ملا هم لیدلې ده. او بیا ما غوندې غټ سړی چې هغه ملا لیدل څه کوي چې هسې سټ هم نه وي. تا پورې اندامونه دي تا لیدلي. نو چې ته دومره کمزور یې چې ستا د علم او بصیرت ستا پورې بدن نه ویني، نو دا کوم عقل دی چې ته کائنات د خدای نظام داغه خزائن هغه دې ته ووینې او ستا په عقل کې دې راشي. او تندي له ټک ورکو ویل والله اوس پوه شو، بس معافي غواړم. نو خبره دا ده چې خبره هغه کوه چې ستا د عقل عمرئ. سر ته وګوره، خبرو ته وګوره، عقل ته وګوره، بیا خبره. اوس که تاسو خیال وکئ مونږه صوبه سرحد خلق ځان ته پښتانه وایي. اوس خدای خبر چې د پښتون څه تاریخ دی پته نه لګي، خو بیا دا پښتو ټکی را باندې د اختلافاتو د وجې دومره غالب شوی دی چې مونږ وایو چې هلکه زه خو اول پښتون یم بیا مسلمان، اول پښتون یم بیا مسلمان. یعنی دا پښتو دومره اوچت شی دی چې د اسلام نه دی اول کړ. دا شرعي طور دا غلط دی او دروغ دی. ولی کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، ہر بچے چې دی هغه په فطرت اسلامی پیدا کیږي. فابواه یهودانه یجوسانه ینصرانه. د مور او پلار په وجه بیا غلط دین یا غلط لارې یا غلط طریقې اختیار. د پیدایش چې دی په فطرت اسلامی پیدا. نو چې ته فطری طور پیدا مسلمان پلار په نیکو غر نیکو قر نیکو فل ہاں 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 نو اول مسلمان
بیا وروسته د پښتو ملک کې اوسئ. نو دا خبره مونږ په فخر سره کوو چې زه خو اول پښتون یم. ته ناول پښتون او ناول مسلمان. ته د پښتو وګوره چې تا کې څه دي. ته خو اول دا تاریخ وګوره چې تا کې د پښتو دي څه. پښتون خو خالد ابن ولیدو چې د دشمن په مقابله کې په ټول بدن کې یو انچه ځای نه و چا د تورو د غشو نه ووته. پښتون خو هغه ته پښتون. نو دې وجه نه عزیزانو مونږ څه داسې د خدای په قهر کې ګیر شو، په داسې قهر کې څه د ملک د غلطو پالیسو د لاسه، د ملک د غلطو حکومتونو د لاسه 40 کاله پاکستان جوړېدو نه بعد داسې حکومت ته ونه لیدو چې چرته د دې قوم مزاج سړی وبس کړي. نو د حکومت غلطو پالیسو د لاسه قوم لاړو د خدای په عظیم قهر گرفتار. اوس په پاکستان کې وګوره عیسائی لټریچر علل اعلان تقسیمیږي. د عیسایانو کتابونه داغي بایبل علل اعلان تقسیمیږي. بیا داغي مذهبي مشن چې ده پښتانه خپل مرګري کړی دي او داغي د عیسایت پرچار کوي، اغي له مراکز ور کوي، اغي له زین ور کوي، داغي مذهبي تشهیر کی. پاکستان خو به اسلامی مملکت آلی. اوس بیله خبره ده چې یو ټټو چرته په موټر لیکلی چې اسلامیه جمهوریه پاکستان، په دې وروسته بورډ لیکلی اسلامیه جمهوریه پاکستان. اوس اسلامیه پکې د ملک کې کم ځای دی، جمهوریه پکې کم ځای دی، نه پکې جمهوریت شته او نه پکې اسلام. تاسو خیال راغی. نو عرض میں داو چې مونږ د خدای په عظیم قهر گرفتار. کم خوا بزو سبق که حکمران طبقه ته ګوره هغې نه دا توقع نشته چې دا ملک به کنټرول کی یا دا ملک به سنبال کی. دا توقع نشته. دا ملک داسې شو لکه د زمیندار نه د اوبو ورخ اوبه یوسي. نو چې زمیندار نه د ملک د اوبو ورخ اوبه یوسي نو دا ډېر ورپسې قیوم زغلی رازغلی او منډې څرډې ووایي ا د ورخه تیرې شوې اوبه واپس نشي را. نن د حیا او د شرم او د غیرت او د اسلام او د ایمان ورخ اوبو یوړو هغه به راټینګ نه کوي. تاسو چرته خوب هم ګوره چې په پاکستان کې به بیا هغه حیا وګورئ چې کومه نن نه 40 کاله مخکې وه. هغه حیا به وګورئ، هغه غیرت به وګورئ، هغه شرم به وګورئ. خوب کې به ونه ګورئ او نور به شرمېږئ، نور به رسوا کېږئ، تماشې به وکئ د ځان. تاسو خو چې نن هر کلي ته د پاکستان وزیر اعظم بزنجو صاحب درشي د ګلونو ګنټې ورچوي یا دا وزیران مزیران درشي ګلونه ورته ټوکرای ټوکرای کېږئ. زه به وګورم چې د خدای قهر تاسو ونیسي او بیا درته یم چې دوی مخلاص کړي. فلحال یو قهر نیولی یې. فلحال د ملک د امن و امان مسله وګورئ. په دې ملک کې څه افراتفري ده. امن و امان دې ته وایي چې تمام کالجونه بند دي، یونیورسټۍ بند دي، هر سړی په قهر اخته دی. قسم راشیم د غل په نظر ورته ګوري. هغه ورځ مې دکان کې هغه هلک ته وې ما هلکه خیال کوه بیړه دې څوک پنډو کې راوړي ورته دلته مږ ده ماما پوی بم نه یو مولی به پکې پروت سکه. نو یو سړی ناست ما ته وی چې یاره تا سره داسې څوک نه کوي. ما وی ما سره به ولې کوي، آخر مونږ څه کړي دي. خو یو چل دی بادشاہ په بیګار کې وخان نیوه نو ګیدړ منډې والے چې ګیدړ منډې والے نو چا ورته ولې منډې وی ویل بادشاہ په بیګار کې وخان نیسي. نو ویل ته خو وخ نه ته خو ګیدړې. ویل دشمنان می ډیر دي که چا ورته وی چې دام د وخ بچی دی نو چې پته مې لګي بیاړه به مې غر کوي.